د جلال آباد ښاروالۍ اړوند په اومې اتمې او نهمې ناحیو کې د ولسی تړون پروګرام تر چتر لاندې د سل پرمختیایي شوراګانو پر مټ د 11 میلیون امریکایي ډالرو په ارزښت د ولس په خوخه بیلابیلې پروژې پلي کیږي. سلاکار وزیر او د ننګرهار والی محمد ګلاب منګل د یاد پروګرام د پرانیستې پر مهال وویل چې د ولسی تړون پروګرام د ولسمشر محمد اشرف غنی د ځانګړې پاملرنې او هڅو په ترڅ کې رامنځته شوی چې پر مټ به یې د پروژو پلي کېدو تر څنګ د ولسونو ترمنځ د یووالي او اتفاق روحیه پیاوړې شي. نوموړي زیاته کړه د ولسي تړون پروګرام په ولسوالۍ کې د کلو پراختیا ادارې او د ښار په ناحیو کې د ښاروالۍ له لوري تنظیمیږي چې په خبرې د دې پروګرام په چوکاټ کې جوړې شوې ولسي شوراګانې به دولت سره د امنیت په ټینګښت او نورو ستونزو په حل کې همکاري کوي. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ ملي ولسي تړون پروګرام د افغانستان د اسلامي جمهوریت یو له هغو مهمو برنامو څخه او پروګرامونو څخه دی چې زموږ د محبوب ولسمشر جلال اتمار محمد اشرف غنی په ځانګړې توجه سره دغه پروګرام پیل شوی دی. دنیاوالو او نړیوالو ته قناعت ورکړی دی چې د دغه پروګرام لپاره بودیجه او د دغه پروګرام لپاره مالي مرستې وکړي. منګل د ولسی تړون پروګرام مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه چې د یاد پروګرام په تنظیم کې خپل مسؤلیت په سمه توګه ادا کړي. د ولایتي شورا غړي اجمل عمر د ولسی تړون پروګرام ستاینه وکړه چې په وینا د دې پروګرام په پیلې دوبه ولسونه سره نږدې او هم به د دوی لومړنۍ اړتیاوې پوره شي. د ولسی تړون چې کومه برنامه موږ هم ملاتړ کوو او واقعیت یو په دغه سي وختونو کې چې دغه پیسې راځي د یو لوی غنیمت دی، دا باید په صحیح ډول او صحیح طریقه باندې مصرف شي. نوموړي د خاریانو غوښتنه وکړه چې د یاد پروګرام په خطر سره کېدو کې خپل همکاري دریغ نه کړي. د جلال آباد ښاروال ریاض الله درمل وویل چې د ولسی تړون پروګرام تر چتر لاندې د ښار په اومه اتمه او نهمه ناحیو کې د سل پرمختیایي شوراګانو پر مټ د 11 میلیون امریکایي ډالرو په ارزښت د ولس په خوخه بیلابیلې پروژې پلي کیږي. نوموړي زیاته کړه د پروژو په پلي کېدو کې به 25 سلنه ونډه ولسونه ورکوي او ښاروالي به یوازې د نظارت مسؤلیت پر غاړه لري. موضوع د ولسی تړون برنامه د مخکې موږ سل شوراګانې درلودې، دغې برنامې د هغه پاتې سل شوراګانو د افتتاح ده. د دې برنامې هدف چې په تشکیلاتي جوړښت کې رئیس صاحب جلال امام رئیس صاحب جمهور په راس کې قرار لري، هدف دا دی چې د ولس پیسې د ولس په مټ باندې د دوی د لارې نه مصرف شي. ترمل د یادو ناحیو له هستوګنو غوښتنه وکړه چې د دغې برنامې په خطر سره کېدو او ولسي ونډې په ورکولو کې بشپړه همکاري وکړي.